له ځان نه استاد نه جوړومه او لنډ ساده ساده به درته ویمه چې یوټیوب کې کوم موارد ضرور دي او کوم شرطونه لازم دي چې موږ یوټیوب مانیټایز کړو او پیسې ترې واخلو. نو له ځان نه استاد نه جوړومه او ډېر اکاډمیټیک درس هم نه درکومه، ډېر لغات هم نه استعمالومه، داسې ډېر مغلق ایډیټ هم نه ورکوم. فقط ساده ساده درته ویمه چې یوټیوب کوم شرطونه یوټیوب ته ضروري دي چې مانیټایز شي او موږ وکولی شو پیسې ترې واخلو. نو زه چې ځو د ویډیو په طرف پوره معلومات به درکړم، ویډیو ته داسې ایډیټ میډیټ هم نه ورکومه او د هغه بعضو یوټیوبرانو په رقم تاسې مجبوره کوم هم نه چې مثلا درته ویم که تاسې غواړئ له یوټیوب نه درآمد وکړئ 100% دا ویډیو به تر اخره پورې ګورئ. دې ما هغه خلک خوښېږي چې واقعیت ریل فالوور اوسېږي، ریل سبسکرایبر اوسېږي او وفاداره اوسي. مثلا اوس دغه ویډیو تر اخره پورې فقط د دغه په خاطر وګوري چې ځان ته یو شي وکولی شي، یعنې زه نه مجبوره کوم چې ویډیو تر اخره پورې وګورئ. خبره نه اوږدوو، ستړی یم د اوس له پوهنتون نه راغلم. نو کوم موارد ضروري دي د دې لپاره چې یوټیوب مانیټایز شي؟ د یوټیوب شرطونه کوم دي؟ د دې لپاره چې تاسې له یوټیوب نه پیسې واخلئ باید یوټیوب مانیټایز کړئ. د یوټیوب د مانیټایز کولو لپاره څو شرطونه دي چې اول شرط یې 1000 سبسکرایبه ده. سبسکرایب مطلب په فیسبوک کې فالوور ورته وایي، په ټیک ټاک کې فالوور ورته وایي، انسټاګرام کې فالوور ورته وایي او په یوټیوب کې سره سبسکرایبر ورته وایي. سبسکرایبر باید تاسې حداقل 1000 نفره اوسي، یعنې 1000 نفره باید تاسې سبسکرایب کړي چې اول شرط پوره شي. وروسته له دې چې 1000 سبسکرایب تاسې پوره کړه او د تاسې باید 4000 ساعته واچ ټایم هم پوره وي. یعنې یو شرط چې و 1000 سبسکرایبه شوه، دویم شرط چې ده 4000 ساعته واچ ټایم، دقیق نه 4000 ساعته. 4000 ساعته واچ ټایم هم هغه په 12 میاشتو کې، یعنې له دې ځای نه یوه میاشت شروع شي دغه 12مه میاشت ده. په دوغومره وخت کې تاسې باید 4000 ساعته واچ ټایم ولرئ، یعنې 4000 ساعته باید د تاسې ویډیو وکتل شي. یعنې داسې نه ده چې مثلا 12 میاشتو نه خبر واوښتله 14مه میاشت ته دا بېرته لاسره شي، بېرته لاسره کېږي نه. دا مثلا په همدغه 12 میاشتو همدغه نه مدت کې دا همداسې ځي. مخته مثلا که یوه میاشت اضافه شوه دا یوه میاشت داسې کمېږي، داسې حرکت کوي. 4000 ساعته دا به هم دقیق درته ووایم څه مطلب لري. ښه مثلا تاسې 1 ساعت لانګ ویډیو پوسټ کوئ، دا لانګ ویډیو تاسې 1 ساعت اوسېږي، دا که 4000 ویو وخوري نو د تاسې 4000 ساعته واچ ټایم پوره شو. مثلا که چیرې 10 دقیقې ویډیو اپلوډ کوئ یعنې نیم ساعت، هغه ویډیو باید د تاسې 8000 ویو وخوري چې 4000 ساعته واچ ټایم پوره کړي. مطلب دا ده. نو 1000 سبسکرایبه شوه، 4000 ساعته واچ ټایم شه او د 4000 ساعته واچ ټایم په جای تاسې د شارټ ویډیو 10 میلیونه ویو هم جواب ورکوئ. یعنې یا 4000 ساعته واچ ټایم په لانګ ویډیو باندې یعنې اوږدې ویډیوګانو باندې او یا هم په شارټ ویډیوګانو باندې چې په فیسبوک کې ریلز ورته وایي، په انسټاګرام کې هم ریلز ورته وایي، دا وړې ویډیوګانې چې دي په دو باندې 10 میلیونه بازدید، یا 4000 ساعته واچ ټایم یا 10 میلیونه بازدید. یعنې دوه شرطه شو، یو چې وه 1000 سبسکرایبه او دویم چې وه یا 10 میلیونه بازدید یا 4000 ساعته واچ ټایم. اوف ستړی م کړم. ډېره بښنه غواړم، ډېر وبښئ. نو شکر الحمدلله. نو یا 4000 ساعته واچ ټایم او یا 10 میلیونه بازدید. وروسته له هغه مهم شرط چې ده هغه د تولید محتوا نه کپي کول دي. یعنې دغه د تا ویډیوګانې چې دا باید مکمل د تا اوسېږي، باید فیلمبرداري د تا اوسېږي، ایډیټ د تا اوسېږي او میوزیک چې ده ته خپله خو میوزیک نشي تولیدولی، خو مطلب هغه میوزیک به له هغه نه استفاده کوې. خپله یوټیوب کې یو پلی لیست چې ده هغه میوزیکونه ته په خپل ایډیټ کې استفاده کولی شي او د بل چا د میوزیک استفاده کولو حق نه لري، ځکه چې ویډیو کپي رایټ خوري او که چیرې ویډیوګانو کپي رایټ وخوړه بیا یوټیوب چې ده د تا درآمد مکمل بندوي او ته نسي کولی چې له یوټیوب نه پیسې واخلې. نو باید د نورو خلکو محتوا کپي نه کوي، خپلې ویډیوګانې جوړې کړئ او خپلې ویډیوګانې اپلوډ کړئ. بل شرط چې و ډېره بښنه غواړم، بل شرط چې ده 18 کاله سن یعنې پوره کېدل دي، 18 کاله سن باید د تاسې پوره اوسېږي. دا شرطونه چې پوره شوه مخکې له دغو شرطو کله چې تاسې اول کې یوټیوب جوړوئ تاسې باید شماره ویریفای کړي، دا مې اوله کې لید وته، خو تاسې باید شماره ویریفای کړي اوسي، یعنې خپل چینل هم ویریفای کړی، ځکه چې دا یعنې اوله خبره ده، اوله قدم، ځکه چې که تاسې شماره نه وي ویریفای کړي یوټیوب د ډېرې اوږدو ویډیوګانو د ضبط کولو اجازه نه درکوي او د لایو هم ته نسي کېښودلی، بل ورپسې راتېر شه په دا ویډیوګانو باندې ته کور هم نسي کېښودی. نو د دې د ایښودلو لپاره ته باید دا چینل ویریفای کړئ.
دا د افغانستان په شماره ویریفای کېږي. نو د افغانستان په شمارو راحته ویریفای کولی شئ. په چینل کې مې د یوټیوب چینل د جوړولو ویډیو جوړه کړې ده. په هغه کې مې ټول قدم په قدم ښودلي دي چې یوټیوب چینل څه رقم ته جوړ کړئ او څه رقم ته د افغانستان په شماره ویریفای کړئ. نو هغه درسره وګورئ چې هلته معلومات درته وایي چې څه رقم ته د افغانستان په شماره باندې دغه یوټیوب چینل ویریفای کړو. نو دا مکمل چې تکمیل سوه، کله چې د مونټایزیشن شرطونه پوره سوه او یوټیوب چینل هم مونټایز که، وروسته له هغه به که چیرې تاسې په خارج کې کوم نفر لرئ، بیخي ښه ده. تاسې به هغه ته ورته ووایئ چې تاسو ته یو ګوګل اډسنس اکاونټ جوړ کړي. ګوګل اډسنس چې ده داسې یو اکاونټ ده چې د هغه په واسطه تاسې کولی شئ د یوټیوب پیسې نقد کړئ. که چیرې په خارج کې تاسې نفر ولرئ نو بیخي ښه خبره ده، تاسې هغه ته ورته ووایئ چې درته جوړې کړي. نو هغسې به بیخي کمیشن ممیشن نه در باندې راځي او ټولې مکملې پیسې به تا ته راځي. بل ورپسې راتېر سه هغه یوټیوب چې کله کله تا ته جایزې درلیږي، لکه مثلا لوح ده هغه درلیږي، لږ نور کله کله جایزې لیږي هغه ته یوټیوبرانو ته. نو هغه به خارج کې چې تاسې کوم کس هغه خپل ادرس ورکړي همغه ته به یې ورلیږي. او که چیرې خارج کې څوک نه لرئ نو مشکل نشته. خارج کې که څوک نه لرئ، که کوم ملګری هم لرئ، داسې هم ورته ویلی شئ چې مثلا زه تا ته فیصدي درکوم او په دغه پیسو کې چې تېر نغدی راته، په دې کې تا ته فیصدي درکومه، دوی ما پیسې رالیږه، خپله فیصدي یې کټ کوه. داسې هم ورته ویلی شئ. خو که چیرې دغسې نه وایي مشکل نشته. په افغانستان کې داسې شرکتونه شته چې په شرینو کې مې یو شرکت ده، نوم یې نه اخلم، ډېر ښه خوندور شرکت ده. نو تاسې کولی شئ چې هلته ورسئ شرکت ته، هلته په هغوی باندې د خپل یوټیوب چینل مونټایز کړئ، هغوی یې له خپل ګوګل اډسنس سره وصلوي او وروسته تاسې ته پیسې نغدوي او هغوی خپل کمیشن اخلي. نو کوشش وکړئ چې داسې شرکت پیدا کړئ چې کمیشن کم واخلي. یعنې په افغانستان کې داسې شرکتونه شته چې 25% کمیشن اخلي. 25% بیخي ډېر ده. او داسې هم شته چې 6% 1% کمیشن اخلي، هغه بې ښه ده. هغه کمیشن والا تاسې پیدا کړئ او قرارداد ورسره وکړئ. او قرارداد به هم داسې ورسره کوئ چې هلته به ورته وایئ چې ما ته داسې ګوګل اډسنس سره به مې د ما چینل وصلی چې هغه له ډېرو چینلو سره نه وي وصل. یعنې داسې نه وي چې د بل چا چینل سره وصل سوی وي که نه، هغه ګوګل اډسنس سره هم د تا چینل سره وصل وي، هم د یو بل یو چینل سره، او د هغه چینل کپي رایټ وخوري نو هغه بیا د تا په چینل باندې هم تاثیر لري. داسې نه وي خدای نخواسته چې تا چینل بند کړي. نو مخکې له مخکې هلته بیا قرارداد هم چې ورسره لیکه باید مکمل شرطونه هلته ورته کېدی چې د ما چینل باید د کپي رایټ له خطر سره مخ نشي. یعنې داسې نه وي چې د بل چا د چینل کپي رایټ خوړلی او هغه د کپي رایټ خطر یې د ما چینل ته راسي. همغه قرارداد به ورسره امضا کړئ او ذاتي به خپل پیسې اخلئ. د یوټیوب په باره کې مکمل نور معلومات هم وړاندې کړي دي. یوه ویډیو مې جوړه کړې په چینل کې یې وګورئ په پښتو ژبه باندې. یوټیوب له صفر نه تر مونټایزیشن نه هلته مکمل ما ویلي دي چې مثلا موضوع څه رقم انتخاب سي، د یوټیوب نوم څه رقم ته انتخاب سي، یا د یوټیوب بانر وچی بلا و بتر، دا ټول مکمل معلومات ما هلته ورکړي دي. نو هغه ویډیو هم درسره وګورئ. دا ویډیو هم درسره لایک کړئ په دې هیله چې ویډیو مو خوښ شوي، معلومات هم اخیستي. که کوم پوښتنه، سوال، پیشنهاد، انتقاد شی لرئ کومنټ کې ویلی شئ او له ما سره هم کومک شئ چې زه هم خپل چینل مونټایز کړم. نو د سبسکرایب بټن ووهئ او که کوم ملګری هم غواړي چې یوټیوب شروع کړي دا ویډیو ورته ولګئ. نور ویډیوګانو لپاره فالو کړئ. حلق ما وجه